ړومبی پلیشمنټ د ږیره بخارې. هذا ما دام هذا واي او سوايا خبران دی ویلېږي بران دي نو ما چې کومه خبره زما دی هغه سکوم زما کم حق دی کومه خبره زما حق جوړیږي هغه سکوم بران دی کیسه خبره زما په تنظیم دی قبضه م کړی دا زما کورسې دی قبضه کړی دا زما اکاونټ دی قبضه کړی ته ما ته وی چې بران دی زما مې چې غستا کو ته کې راواله مونته ته ونیسم متل دی ورته دی اوس نه دی حالات په دې ګډوډ دي زما تبه دې مرض ده زما تبه ده زکام دی زه په تکلیف یم زما آواز نه متا ته پته لګي بس الله دې خیر وکړي نو الله دې خیر وکړي بالکل ولې چې هلته زما سپوټران زما سپوټران زره تایم ته په ناجیز زما خبره تا وری ناجیز باندې خوتی ز پس شي ناجیز باندې دا پارٹی ته چا لا زما ده زما ده زما پارٹی ته تم سره لګي بری باندې میش کې ولی او بیا پنیشمنت دې ما دا زما پارٹی دا زما ده پارٹی جنډر اپو شي ته پکې سو کې ته پکې چارا وستي ته پکې او دې ته لګي ته پکې چارا وستي ته پکې چارا وستي ته پکې چارا وستي په دې پالټه خلک څوک پیژني تا پیژني کما ما ها دا چې د منجن سره میچ لراغلې و ها تا وکه ته ورغلې و تا پکې ګل څنډ کړو کنه او نیمه د چا واغشتو چې دلته څوک راغی اوس ابا خبر نو کنه خبر ولې خبر نو دا یا ساده خبر نو کنه ته پته نه و هغه ته پته نه و کنه هغه ته پته نه و کنه نیمه زما واغشتو نو خو زما ده کنه ما خلک پیژني په دې کنه تا خو نه پیژني په دې اره که زه ته اوس هم ویم چې واپس شه اوس هم درته ویم بیا هم درته موقع درکوم چې واپس شه په دې حال کې زما 102 ته به د ملګرو 102 د 800 کسان ناشي زما په دې وخت 102 ته به د او زکام هم دی پوزه هم روانه ده خو زه تښتېدو ولا نه یم زه بیا هم رالم تښتېدو ولا ولې نه ولې تښتېدو ولې ته رالم تا سره چې مې کوم ټایم کړی دا غینه 2 منټه مخ کې رااله ته تخته دوه بالکل دی ته بالکل په تخته دا میدان به تپری دی ماتا دا میدان به تما تپری دی میدان کې دا نه میدان به تما ته ته چې ته ما سره په سګ میچ کې ته ما ته دا ولې وای پالټې په ساته باندې پالټې کې پنیشمنت را باندې وتی کې پنیشمنت به خو در باندې کو مخا مخا به در باندې مطلب چې ته ما نه سیټم غټې ته ما نه او د مخلي او ته به ما پنیشمنت ټیم کې ستاړم به پنیشمنت دګی را بخاره ها زما دم ها زوای وای وای ستا دیم پنیشمنت دی ستا دیم پنیشمنت دی برې تروزی سر بخاره ها ها ستا دریم پنیشمنت دی ستا دریم پنیشمنت دی ستا دریم پنیشمنت دی چې زه بتا ته ډایرک کنځره کوم ما ته به کنځره کې بالکل بتا کوم لکه مقصد ته دا دی کنه ستا چې زه ما په دې پالټې کې غداری کړی که ما په دې پالټې کې سدس کار کړی چې ته ما هغې باندې رانیسې او یا ته زما مشر او زه دې کشر یم نو بیا ټیک ده پالټې زما ده زما به وي خبر ته غوږ کې ده د خو غونډه کې خپل خره او بیا څه چې ملټپ ملټپ کواسونه کې چې زه به باندې ګیره کړم زه به قسم په خدای چې ټول پاکستان ځان سره غون کې زما سم نشي کولی زله دې خیرو کې د خرو خبرې خو کې او ماغه شانتي خري ډیرو ویل دي ما ته ډیرو ویل دي چار ما ته خر خو یې ما ته پته ولګي دا چې د خرو خبرې دې دا کړې ما مخکې نور ونه ما ته دا خبرې کړې دي دا کنه د خرو خبرې خو ته کې پوي شو رواني د خرو خبرې کوم بالکل خري ته د خرو خبرې کې چې ته ما ته وې چې ګیرو خاره دا ستا عقل دې دا بالکل زما عقل دي دا خپل پلیسمنت وایې
خپل پنیشمنت وایا زیات باندې لګیا او سی دا ما کوم تو بکواس خبر کوي باندې کې خپل پنیشمنت خایا وزول خبره مکوا نیغیگا منی غیگا دیرا نیغیگا ما خزر ساتی و نیغیگی دا خا علاکه پر ازرا میرا تا اور بل دیا سی فضول وزرا دی اور بل دیا دیسی کارو که چی اوبه پی واچوا چی مرشی پلیشمنت خایا پلیشمنت خایا پلیشمنت دی خایا تا تلی استا ما تا دا ویلی چی تبا گیرت رہو سر بخ رہو او بیا بسکو ما بیا ما تا کندلی کی بالکل خا تام نورا اول نه پلیشمنت دی داره چی کوتا که بلی راواخلی نه چی نزد دیل سم پنیشمنت ورکو ما داره سی نپریده ما تا ما ما تا ملگری وی چی نانا خیر دی گزاره گزاره نکوم تا با دی گزاری خبه کنم نه اولی بکی وکی دا او خواکی چی دی سوکی اقینا بیورکی او پا دی ملام لا باری سلور زبا پی وی دو نا یو نا سلور سلور زبا او بیا با مغا کوتا که پا از ما کک دی او دا پاس ما پی تیل اره او سیزی بی درم دا دو شو او بیا با دا کوتا که چه کم توروال ایرده کنا پا غی با لسونا گندکیو پا دی مخ بیدی راکاگی تالا بی پی راکاگم ما لبی پی نراکاگی تبا بیلینو الا بی تا من لکوم از دخویز نبیلم چه زی بیلم کب زی بیلم نا ما تا زان یاده چه ما لبی پی راکاگی